خلقمون اتدی امید مو بخدای ده چه انشانده در استونزه چی مجاتاس و سر مخا مخیو مخبر حلکیدو روانی یو زنبیه تا ستول سخمانه طول قرمانه تا زمان بخا سلامونه وای زمان احترامات ورته بلانده که دروازه ده میدی یوالی حکومت تاسو تا خلاصه ده او انشاءالله شای چی جموش با توان که انشاءالله به خدمت کیو دیر امانه و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. رئیس صاحب کنترول مسیرانو په اجازه. بسم الله الرحمن الرحیم. څرنګه چې قیوم خان مخکې اشاره وکړه د پکتیکا مشکلاتو ته، موږ طبعا ډېر مشکلات لرو په ټول افغانستان کې، نه تنها په پکتیکا کې. موږ دلته یو څه ډله کسان چې راغلي د سلیمان خیل قومي سراسري اجتماعي شورا په نمایندګي راغلي یو، مشکلاتونه ډېر لرو د افغانستان باره کې. څه نه یم، د پکتیکا اساسي ستونزې موږ تاسې لرو د امنیت مسله ده. تر ټولو غټ جنجال چې ده د ګواښتې جنجال ده. موږ تاسې دولت لخوا موږ ته وعده راکړل شوې وه دا مشکلات به حل شي. دا یې څو کلو رادې خوا ته اصلا دا مسله نه ده حل شوې. تر و وړ نومی له یې خوا چې موږ تاسې مریضان چې راځي اصلا مرکز ته نه رارسېږي، مړ کېږي، دې مجبورې د قطار په حساب باندې راسي. بل مشکلات څه لرو؟ د معرف د دولتي په حساب موږ مکاتب ډېر لرو، اما واقعیت اصلا هېڅ وجود نه لري. معلمین چې دي ټول قراردادیان دي، موږ داسې متخصصین تکړه معلمین نه لرو. معاشونه ټول تقسیمېږي، که سل معلمین دي په واقعیت سره 50 قراردادیان کار کوي، نورې پیسې ویشل کېږي. موږ که دولتي چارواکي مالته دي یو څو د ګوتو په شمار کې موږ تاسو ته خدمت کوي، دا نور ټول تاجران دي. او د تاسو نه دا غوښتنه ده چې د پکتیکا په حساب ډېر توجه وکړئ. بل صحت د صحت په حساب اصلا هېڅ کلینیکونه نشته، خلق خدمت غواړي او پټینګ سره غواړي. بل راغلو د قیوم خان د موږ د شهیدانو په حساب دوی شهیدان لرو، نه تنها د پکتیکا سلیمان خیل د پکتیکا ولس، بلکې د ټول افغانستان سلیمان خیل دې ته ماتله دي چې د دولت وګورو. دولت موږ ته څه انصاف راکوي؟ که څه نه وو موږ متاسفانه بیا لاریونونه کوو او پټینګه درېږو او خپل حق غواړو. ډېره مننه تاسو څخه. انشاءالله چې دا مشکله چې تاسو وایئ باندې اشاره وکړه ټولې په نظر کې نیسو. او د هغه قاتلین د شهیدان چې نیول شوي دي سبا زه دا مسله په شورای وزیران کې مطرح کوم. سبا دا د شورای وزیران وار ده، دوشنبه په ورځ هره ورځ د یو اصلي مسله د اجنډا په توګه یې مطرح کوم. او انشاءالله چې اوس چې دوی نیول شوي دي عدالت ورباندې تطبیق کېږي. دومره څه ویلی شوم چې عدالت به انشاءالله هرو مرور باندې تطبیق کېږي. د ټولو شهیدانو روح ته دعا کوم او تاسو ته سلامتیا غواړم.